ډنډکی په خوست کې په ډېرو پخوانیو خوړو کې راځي او له پخوا خلکو په ودونو ختمونو او نورو مناسبتونو کې تیاروه، خو اوس یې په لویو محفلونو کې د پخولو رواج کم شوی. خو بیا د ملګرو او دوستانو په ناستو او بنډارونو کې پخول ډېر شوي چې د پاسه ورباندې تازه ویلې شوي کوچ اچول کېږي. د خوست د صبریو ځوانانو هم د څپرې په شنه او سمسوره سیمه کې د ډنډکي د خوړو میله جوړه کړې وه. مونگ کالا چه داوریجی پخی کو یارون دوستانو تا راگ وکو چه نن بای مونگ ملمستیا دو کتیه تا برسه ای مونگ دیره تا برسه نن مونگ مای وریجی پخی کردی دی دیر خواخوی و دیر پو جامو جوس را اسرار سو خروی در دندکی پخوال ظاهران دیر ساده معلومیگی، خو کسوگ او در کرانه خزی در پخوالو تجربه و نلری پا هاگ اندازه خواندوری نشی پخواله چه مینوال خوراک تاو گیوی. جامو روح استاد ملگر رغلال دلته مو ډیر په خوان روح استاره هغه مو جوړ کړ کندلونه مو جوړ کړ یې نو ورستا کورانای مستې وي کورانای غوړي وو هغه پسې مو خوړلې. خوست د افغانستان له هغو ولایتونو دی چې تر ډېره یې خلک په میلمه پالنه مشهور دي او په خپلو میلمستیاو ودونو خیراتونو ختمونو او بنډارونو کې د اوسني وخت خواړه هم په ښه ډول تیاروي. خو د ډنډکي په ګډون د ځینو ساده او پخوانیو خوراکونو دود نه یوازې نه دی پریښی، بلکې په خوراکونو کې هم د پخوانیو دودونو پاللو ته پام ډېر شوی دی.